ماشومان زموږ د راتلونکي آینده خدمان دي. د نظر ماشومان خواته راغلی یو. زه تل کتاب لولم، ښه په حساب ولم، زه یې عکسونه وینم، همې رسمونه وینم. یو مې ته راکش کوبل راته ویشته په تایندي ګډېدم لکه شادي. آفرین، ډېر ښه. صبح کې از خواب میخیزم، اول سلام میدهم، ځکه چې ماته شپه ورځ زحمت وباسي. چې توپک دې پرېږدي او قلم دې واخلي او خپل وطن ته د خدمت وکړي. زه افغانستان سره مینه لرم. بسم الله الرحمن الرحیم. د نوروز دن کو ته نه خبرم ته مو هر کله کوم. لکه څنګه تاسو په هیګه 13 هفته شلم د نومبر د ماشومان نړیواله ورځ وا، او څنګه تاسو په هیګه چې ماشومان باید لا هم زیات تشویق شي، لا هم زیات باید خاصه پاملرنه د خوی روزلو ته د خوشبنته باید شي، ځکه چې ماشومان زموږ د راتلونکو آینده خدمان دي، نو باید خاصه پاملرنه ورته وشي او خاص تشویق شي. نو موږ هم د دې ورځې د لا زیاتو المنزلو لپاره د لپاره چې زموږ نزولي ماشومان لا زیات خوشاله شي راغلي یو. د دې نزول ماشومان خواته راغلي یو، او د دوی سره به پښتنې ولرو. دوی نه به پښتنې وکړو. دوی څه پیغامونه لري، څه ویل غواړي، او څه خاطرې لري. ښایسته ښایسته جالبې جالبې خبرې به دوی نه لرو. خو هیله کوم چې تاسو خپل انترپای پورې زموږ ملتیا وکړئ او موږ سره اوسئ. نو څنګه چې تاسو وینئ، د نازولو ماشومان دي او نه ویلې پاتې نه شي چې نړیوال ماشومان نړیوال ورځې ټولو لیدونکو ته، ټولو ماشومانو ته، نازولو ماشومان ته، او دغه ماشومان چې ما څنګ ته ناست دي، دوی ته تبریک وي. او همدارنګه ما ته دې تبریک وي، ځکه زه هم ماشومه یم، او دا ورځ باید په همیشه په شان او شوکت سره ولمانځل شي. نو پیل کوو. لومړی به د دې نازولو ماشومانو نومونه پوښتنه وکړو چې د دوی نومونه څه دي، او بیا به وروسته دوی نه نورې پوښتنې ولرو. لومړی به دا زما خواته چې نازولی ماشوم ناست دی، ادنه به پوښتنه وکړو چې د نوم څه دی. سلام ګرانه، نوم دې څه دی؟ عبدالجلیل. عبدالجلیل، ډېر ښه. ستا خواته چې ناست دی، نوم څه دی؟ یوسف. یوسف، ډېر ښه. او ستا نوم؟ احمد بشیر. احمد بشیر، ډېر ښه. ستاسو نوم؟ زاهد الله. زاهد الله. تاسو؟ صادق. صادق ورور. تاسو؟ ریاض احمد. ریاض احمد، ډیر ښه. او تاسو؟ عبدالله. عبدالله. او دی خو د هم زما نازولې خویندې، وړي وړي ماشومان. او تاسو نوم؟ مسکا. مسکا جانا. تاسو؟ طیبه. طیبه. تاسو؟ اقصا. اقصا جانا. ښه. تاسو؟ مریم. مریم. اولیا. اولیا. تاسو؟ زلیخا. زلیخا. تاسو؟ سجاد احمد. او تاسو؟ ژوند. ژوند، ډېر ښه. خام دلندر کو دوی نمونه خو پوښتنه وکړل نازول ماشومانو، او رزو دي نه یو څو لنډ لنډ پوښتنه کوو چې دوی به ټول په ګډه سره د لنډو پوښتنو ځوابونه راکوي. څه پیغام چې دوی لري په لنډو ټکو به موږ ته ځوابونه راکوي. لومړی به تاسو ووایئ چې موږ څوک یو؟ ماشومان. موږ څوک یو؟ ماشومان. ډېر ښه. نو ماشومان څه وي؟ ډېر ښه. نو باید څه وشي؟ پاملرنه. څه باید وشي؟ پاملرنه. څوک پاملرنه وکي؟ کورنۍ. ډېر ښه. بل څوک پاملرنه وکي؟ نور څوک پاملرنه وکي؟ ډېر ښه. او نور څوک پاملرنه وکي؟ ټولنه. ډېر ښه، ډېر ښه. ډېره مننه تاسو د ځوابونو څخه. او د نړیدونکو اوس به یو یو ماشوم څخه خپلې پوښتنې ولرو، او دوی به خپلې خاطرې، خپلې خبرې، خپل پیغامونه تاسو ته وړاندې کړي. اوس ما خواته چې نازولی ماشوم ناست دی، عبدالجلیل جانه به پوښتنه وکړو. عبدالجلیل، ته راته ووایه چې تلویزیون ګورې؟ و. ډېر ښه. کوم تلویزیون ګورې؟ خبرونه. خبرونه ګورې؟ ښه، ډېر ښه. کارټون ګورې؟ و. نو خلکو ته د پیغام څه دی لیدونکو ته، نورو نازولو ماشومانو ته؟ اغوتم مې پیان دې چې درس. آفرین، ډېر ښه. مننه جلی جانا. او مسکا جانا، ته راته ووایه چې په کورنۍ کې څو غړي یې؟ څلور. ډېر ښه. او په څو ورونه څو خویندې؟ یو ورور او خوینده نه لرم. ښه، ډېر ښه. نو په کورنۍ کې څوک در باندې ډېر ګران دي؟ مور او پلار مې او ورور مې. نو ولې در باندې ګران دي؟ دې په خاطر هغوی ماته زیار باسي. شاباس، ډېر ښه. په څه ډېره خفه کېږي؟ په دروغ. په دروغ. آفرین، ډېر ښه. نو تا خو به کله دروغ نه وي ویلي؟ نه. شاباس، ډېر ښه. نو دا راته ووایه چې کارتون ګورې؟ او. ډېر ښه. چمشا تلویزیون کارتونونه ګورې؟ او. ډېر ښه. نو کوم کارتون دې خوښېږي، او څنګه کارتونونه دي؟ خوښ دي دي نه دي؟ خوښ مې دي، او زه زیاتره موشو په شک ګورم. ښه، ډېر ښه. آفرین، مننه تانه. نو طیبه جانې، ته راته ووایه تاسو په کورنۍ کې څو غړي؟ نه. نه غړي، ډېر ښه. څو ورونه څو خویندې؟
دوه ورونه درې خویندې. شاباس. په کور کې تا باندې څوک ډېر ګران دي؟ مور او پلار او ورونه او خورګان. ډېر ښه. تا باندې ولې ګران دي؟ ځکه چې ما ته شپه ورځ زحمت وباسي. آفرین. ډېر ښه. او ته کارتونونه ګورې؟ هو. سمه ده. کوم کارتونونه ګورې؟ موشو په شک. موشو په شک. ډېر ښه. او دا راته ووایه چې ته خفه کېږي کله په کوم څه باندې؟ په دروغ خفه کېږم. خاطه بجانې ته راته ووایه چې تلویزیون ګورې؟ هو. ډېر ښه. تلویزیون کې نو البته کارتونونه ګورې، همداسې ده؟ کوم کارتون ډېر خوښېږي؟ موشو په شک. موشو په شک. شمشاد تلویزیون کارتونونه ګورې؟ هو. هغه دې هم خوښېږي؟ هو. ډېره مننه نازولو ماشومانو. نو اوس به څوک ماته چې ستان یا کیسه یې وایي؟ ډېر ښه. نو مایک درته واخله. آفرین. ډېر ښه. نو اول به زه تا نه یو چې ستان پوښتنه وکړمه، ته راته ووایه چې هغه شی دی چې ټوله ورځ ګرځي ګرځي او په شپه کې خوله خلاصه پاتې کېږي؟ څپلۍ. څپلۍ دي؟ مطمئنه؟ بل شی هم نه کېږي؟ نه. بل شی هم دي؟ فکر پرې وکړه. څپلق. نه، یو بل شی هم دي؟ بوټ. آفرین. ډېر ښه. اوس ته پوښتنه وکړه کیسه یې؟ هغه چی دی چې زی زی شانه ګوري؟ ښه. تاسو کې څوک پوهېږي په جواب باندې؟ ښه. مایک ورته نږدې کړو. ښه. ډېر ښه. ځواب چی دی؟ اوبو. آفرین. ډېر ښه. ښه، اوس واخله مایک. او نورې کیسه یې پوښتنه وکړه چې ستانه نه؟ هغه چی دی چې زی زی یا روپۍ ته ولي؟ ښه. چی دی ځواب یې؟ اورې. ډېر ښه. نور دي زری دي؟ نه. ښه، بس. ډېر ښه. آفرین. مننه. نازولو ماشومانو، تاسو دا ووایه چې په کور کې تاسو څوک کیسه یې وایي؟ ښه. ډېر ښه. څوک تاسو کیسه یې وایي؟ مور او پلار. مور او پلار. ښه. ته راته ووایه مسکه جانې چې د شپې نه تا ته څوک کیسه وایي، چې کیسه کله ویده کېږي تا ته کیسه ووایي، چې تا ته په ویده کېدو کې مرسته وکړي، مور ده، پلار ده، یا کورنۍ کې نور غړي تا ته کیسې وایي؟ مور مې. مور دې. ډېر ښه. کوم کومې کیسې ته وایي؟ بس جالب خیسې. ښه. کومه کیسه دې زده ده؟ هو. ښه، یوه کیسه وکړه. یو ورځ ملا نصرالدین په چوکۍ ناست و هګۍ خوړله. یو هلک تېر شوی دی، ورته ویلي دي ته خو په چوکۍ ناست یې هګۍ خورې. ملا نصرالدین ورته ویلي ښایي په هګۍ کېنم چوکۍ وخورم. ډېر ښه. آفرین. داسې کیسې او داسې ټوکې د بل چا زده دي؟ ښه. ته راته ووایه. بسم الله الرحمن الرحیم. یو ورځ دوه میږي او یو فیل. دوه میږیان او فیل په ځنګل کې روان و. میږیان د پاڼې لاندې پټ شوي وو. یو میږي لیدل چې فیل لاړ شي او زه موږ بل میږي د خپای د پاڼې لاندې وکګلې وه. بل میږي وله وایي وایي څه کې وه فیل ته خپا اچوم. ډېر ښه. آفرین. د بل چا زده دي؟ تاسو کې؟ ښه. ته هم وایه. یو ورځ یو میږی سینما له تللی دی، سره فیل لټی ارزي کې پیدا شوی او ته نه دی سته چې تللی دی سینما له چې ګوري هلته ځای نه شته دی سته میږي او ته ویل دي راشه زما په خپې کښېنه. ډېره مننه. ډېره جالبه وه. مننه. تا ته هم څه دي؟ ډېر ښه. ته هم ووایه مایک واخله درته. یو ملا رسېدنو یو بچی لېږلی او هغه تللی و نانوایي له هغه ورک شوی و. دا دویم ورپسې لېږلی او هغه مرک شوی. دا درېیم چې لېږلی هغه مرک شوی. صدا ختلی دی ویلې له سپیکر کې ویلې جم شي ټول را جم شوي دي. وایي خم شي ټول سرونه کته کړي. وایي ګم شي ټول تللي دي. ډېره جالبه وه. ډېره مننه. ښه. د مایک په داسې راته وکړو. ښه. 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 نازولو ماشومانو، نو اوس دا راته ووایه چې تاسو منځ کې چا ته ښه ترانې زده دي، څوک ښه ترانې ویلی شي؟ ډېر ښه. نو هغه چاته چې زده دي هغوی دې یو ګروپ جوړ شي او ګروپي ترانه دې ووایي. زتل کتاب لولما خپه سب لولما زتل کتاب لولما خپه سب لولما زی عکسو ناوینم همه رسمو ناوینم زی عکسو ناوینم همه رسمو ناوینم د کتاب پا کسینا مونگ تا هر سلرینا د کتاب پا کسینا مونگ تا هر سلرینا زی شیرو نالوالم خمز منو نالوالم اشنا کتاب دی زمان
د ژوندون باب د زما آشنا کتاب د زما د ژوندون باب د زما زپو خو ما کتاب ډیر خسات ما کتاب زپو خو ما کتاب ډیر خسات ما کتاب آشنا کتاب د زما د ژوندون باب د زما آشنا کتاب د زما د ژوندون باب د زما مننه نو پتا سو کی چاله د ماشومان سندرې زدي ډېر ښه نو ته به راته وای باران دے باران دے اورور میرا روان دے کٹلان دے پیشو دا پیشو تا اویم کشی اورور سڑے مشی آفرین دیر خواہ ماننا اوبل چاہتا زدہ خاتے ہم ہوئے چم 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 مونی تا خطای شم بی تا کزیدای شم دا اونی لانده مار ده دا مار پس خورکی تار ده تار زما پا کار ده بابا کو تی تا لاس کو سر را تا مات کو لارم دکتر تا دکتر را تا خندر او ما او تا جرل آفرین تا تا بلا هم زده؟ خام چم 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 اونې تا خطای شم بیرته کوزیدای شم اونې لاندې مارو مار په کلي کې تارو تار زما په کارو لاړم باډی تا بانډی کې یو موټرو یو مې ته راکش کو بلې راته ویشته په تندي ګډېدم لکه شادي آفرین ډېر ښه ښه نو دې خو ته هم یو څه نور ماشومان دي چې دوی به هم یو څه نورې پوښتنې وکړو کوم مرغان یا کوم حیوانات دې خوښېږي پیشکه پیشکه په کور کې کوم حیوان لري یا کوم مرغان لري نه ښه نو کوم یو نه ډارې کی سپینه سپینه ډارې کی نو غوړې چې په کور کې کوم یو ځان سوا ساتي پیشکه نو مننه نه ښه او ستا څنګه ته چې هغه نازولې ناس ده هغه نه به پوښتنه وکړو ګرانه ته وبا چې کتابونه لولې او ډېر ښه کوم کوم کتابونه لولې کیسې د کیسې کتابونه ډېر ښه ګرانه ته راته وبا چې کتابونه لولې آفرین بغیر د کورس کتابونه نه او د مکتب کتابونه نه نور کوم کتابونه لولې ترانه کتابونه خو یو ترانه راته وبایه ترانه صبح کې از خواب میخیزم اول سلام میدهم دست بوشوی روی بوشوی دست بوشوی روی بوشوی روی مادر بوبوس مکتب برو مکتب برو کسی را اذیت نکن کسی را اذیت نکن آفرین ډېر ښه شاباس ګرانه تر ته په پای کې یو پیغام وایا زه غواړم چې درسونه ووایم آینده کې یو ډاکټر جوړ شم آفرین ډېر ښه ان شاء الله ښه تر ته خپل پیغام وایا زه یو پیغام لرم خپل خواندي ورونه ته چې موږ غواړو درس وایو مګر زموږ په هیواد کې امنیت کنه موږ نه امنیت نه غواړو چې موږ سره مرسته وکړي او موږ هیواد کې آبادی راځي د خپل او هیواد سره مینه لرو آفرین ډېر ښه ان شاء الله ته وایې خپل پیغام زما چې موږ باید درس وایو په آینده کې یو لاس شو تر څو خپل هیواد ته خدمت وکړو تر ته خپل پیغام وایې زه غواړم چې ورونه مې جنگونه کې او جنگ په ځای درس وایي تر څو چې موږ وطن آباد شي او ان شاء الله دا یو ورځ به دا جنگ ختم شي آفرین ان شاء الله مننه ته هم پیغام لري مونږ باید یو لاس شو ځکه چې موږ په هیواد کې امنیت ډیر کم دی موږ د خپل هیواد سربازان دا هیله کوو چې زموږ وطن کې امنیت ډیر کړي آفرین مننه ته خپل پیغام وایې زغوارم درس وایم چې آینده کې خپل وطن ته خدمت وکړم آفرین مننه موسکا جانې ته خپل پیغام وایې زه تاسو نه دا پیغام لرم چې تاسو خپل درسونه ولولې او په آینده کې خپل وطن ته خدمت وکړي آفرین او هولیا جانې ته وایې زما پیغام د خپل ورونو ته چې توپک دې پرېږدي او قلم دې واخلي او خپل وطن ته خدمت وکړي او قندوله کې دې خپل پیغام وایې زه افغانستان سره مینه لرم آفرین مننه نو نازولو ماشومان په دې برخه کې یو مسابقه لرو نو که تاسو مینځ کې که څوک غواړي چې مسابقه کې ګډون وکړي نو څوک غواړي چې ګډون وکړي ښه نو باید څلور نفر انتخاب کړو دوه نفر به د هلکان شي دوه نفر جینکیانې ته راشه
سره د تاسو او جنکیانو کې به هولیاره شي سره د مسکا دا فرین تکینه د مسابقې لپاره به مریم جان لاړ شي او کیلې به راوړي آفرین دلته کېده دغسې او بل قاب هم راوړه هغه هم دلته کېده ډېر ښه نو ستاسو مسابقه داسې ده چې تاسو به د دوو کیلونه دوه دوه اخلی او ستاسو منځ کې چې هر چا زر سپین کړلو او زر وخوړلو نو همغه به ګټونکی وي سمه ده نو که خوښ هم وي مسابقه به پیل کړو ستاسو مسابقه پیل کېږي درې دوه یو شروع بس زموږ مسابقه وګټله زموږ ګټونکی نوم څه و نو زموږ د مسابقې ګټونکی بشیر جان و بشیر جانه ډېره زیاته مننه مبارک دي تاسو ته او تاسو چک چک وهئ بشیر جان لپاره آفرین شاباس ډېر ښه ښه نازولو ماشومانو بیا هم ستاسو ورځ ډېره ډېره مبارک وي همیشه خوشحاله اوسئ او ډېره مننه چې د پوښتنې ته مو ځوابونه راکړل قدر ملدن کو زمخ پنه هم ته پدرسی گل ملتیا موډر ته تمنا تاسو را بولم چې بل اونې که مو خیر نه کیه تر بیا تاسو پاک سلام علامه شخ دی پمن بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله راز روز جهانی اطفال به هم اطفال تبریک میگم از جمع شب خواهش دارم که وطن مسرور بیا تشکر از تلویزیون شمشاد که برای اطفال برنامه جوړ کرد بسم الله الرحمن الرحیم زمان مصباح الله دی او ټول مشمان ورځ ټول مشمان ته د مشمو ورځ مبارکي وایم او زه غواړم چې ډاکټر شم او خپل وطن ته خدمت وکم د چې دلته کوم عادي مریض وي هغه ولې پاکستان یا هند ته ځي یا کم از کم چې پاکستان ته ځي نو 10,000 روپۍ لګیږي او کم از کم چې هند ته ځي 1,00,000 روپۍ لګیږي کم از کم 1,00,000 او زه غواړم چې داسې ډاکټر جوړ شم چې هم د هند نه هم جګ مقام ولرم او هم د پاکستان د ډاکټر نه جګ مقام ولرم او چیرته چې هلته ځي فیس چې کوم هلته اخلي پاکستان کې یا هغه کې پاکستان کې چې کوم فیس اخلي 1500 شپږ سوه زه به اخلم 200 او خپل وطن ته به خدمت زما پیغام دا د ټول ماشومانو ته د ماشومانو ورځ مبارکي وایم زما پیغام دا دی چې موږ سوله په افغانستان کې سوله غواړو آبادي غواړو غواړو چې ډاکټران شو دلته کم از کم ډېر ډاکټران کم دي څوک پاکستان ته ځي څوک چین ته ځي باید هغې په ځي نه د چین د پاکستان ځي زه داسې ډاکټر سم د چین یا د پاکستانه بله ډاکټر وم بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم عائشه ده او زه ټولو ماشومانو ته د ماشومانو ورځ تبریک کوم او زما پیغام دا ده چې ټول ماشومان درس وایي بسم الله الرحمن الرحیم اسم میر مهران است یکی از بازیکنان تیم ملی از سال و روز جهانی اطفال برای همه شما تبریک میگم که پیام من است که وطن مکسل هارمی و هر گل و جایزه که میگیرم او را به اردوی ملی میخوام بدم و تشکری میکنم از تلویزیون شمشاد که به اطفال برنامه گرفته اول زه خپل ټول ماشومان ټول هیوادوالو ماشومانو ته د ماشومانو ورځ تبریک وایم زما پیغام دا ده زه د ماشومانو سره هیله کوم چې کله چې موږ له کور نه یا خپل دور نو زموږ په سړکو کې خاورې موږ سړک جوړ نه ده زموږ ته چې کله پارکونه نشته تاسو امریکا یا چین ته وګورئ هر چې مجاز دي خو بیا هم زه دا وایم دا میدان د ګز دلته یم امریکا نه مخکې کېږم انشاءالله که زور یې سیاو قطره ما کې وینه زه به خپل وطن آبادوم او هیله لرم موږ شمانی څخه چې راشي دی موږ وطن جوړ کړي د بل چا د وطن په قصه کې نهسي همدا موږ سو همدا وطن جوړوو بل څوک دا وطن نهسي جوړوه بغیر له موږ نه بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم مصال احمد دی زه ټول ماشومانو ته د ماشومانو ورځ تبریک کی وایم او زما هیله مې دا ده چې زه
په آینده کې او اسکه کېږه موضوع به د خپل د وطن ازادي اخلم. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم اکرام دی او د ماشومانو ورځ ټول ماشومانو ته مبارکي ورکوم. د ما دغه پیغام دی چې ټول خلک په اتفاق او ژوند وکړي. د ماشومانو ورځ ټول ماشومانو ته تبریک او پیغام مې دا ده، مونږ چې اوس کور ته لاړ شو دوړې دي، ګردونه د سړک نشته ده، او تاسو د خارجي مملکتو تورې امریکا، کاناډا، داسې نور پارکونه ورته شته، هر چې ورته شته، او مونږ ته دا زمینه مساعده نه ده. مونږ هم ولسمشر څخه هیله کوو چې راشي مونږ ته سړکونه، پارکونه، تفریح ځایونه او د فوټبال میدان، د کرکټ میدان مونږ ته جوړ کړي. او مننه کوم د شمشاد تلویزیون څخه چې د روز کودک پر وړاندې برنامه جوړه کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم دی سیار او د ماشومانو ورځ ټولو ماشومانو ته مبارک وایم، او پیغام دا دی چې د ټولو ماشومانو سره د شرعي اوسي او حکومت حقوق او زده کړه ورته برابره کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. اسم هری راستا. روز جهانی کودک برای کودکان تبریک میگم و پیام مایی است که در کشور ماسل و دوستی بیاییم. السلام علیکم سی مدینه، دست تا دی ماشمان رو رد مبارکی. السلام علیکم و رحمت الله و برکات. زما شمانو تا دا پیغام لرم چی دین از دکلی او حدیث و قرآن شریف بانی عمل لکی.